خدای دې کی ټول جوړ را وسات او سه وعليكم ما السلام. ما یو دوه پختری دي خدای دې وکړي چې تاسو ما ته ځواب راکړي د ما د پوښتنو ان شاء الله. ان شاء الله تعالی ګورئ د افغانستان وینو چې بانکونه بند دي، اقتصاد د منځ ځي ورځ په ورځ. د تاسو طالبان د افغانستان د دغو اقتصادي سیستم لپاره د اسلام په چوکات کې تاسو څه شی لرئ چې دغه د افغانستان دغه بانکونه بیرته فعال شي، پیسې بیرته خپل قیمت ترلاسه کړي، د خلکو ژوند بیرته سم شي؟ تاسو د مغو اسلام د چوکات په مغو مبنا کې د افغانستان د خلکو دپاره څه لرئ؟ په دوه خو مثال نه کېږي چې تاسو یای چل نن همدا کار وکړه، موږ ته په عمل کې داسې په طرحه کې وښایئ چې تاسو څه شی کې د افغانستان د خلکو دپاره. دغو ته ځواب راکړه، زه یو بل سوال هم لرم. مننه غزنی صاحب، ځواب السلام علیکم وطن ګون صاحب، ټول نمخ کې ټول ته سلامونه منې کې هیله الله دې کې شروع او جوړ وسی. ټول نمخ کې یو خبر زتا ته کوم وطن ګون صاحب، په افغانستان کې موږ او تاسو تجاران لرو، په افغانستان کې موږ او تاسو ګمرکونه لرو، په افغانستان کې موږ او تاسو د نورو ملکونو سره کاروبار لرو، او هر یو مملکت د کاروبارو او دغه د ټیکس په پیسو باندې مخکزي چې سو پیسه د مثال خبره توغه وشر زمونږ استاد اسلامي هغه کې راځي ادیه وشر، صحیح شو؟ اوس فعلاً چې دا کومې غوښتنې تاسې کوئ، فعلاً تاسې کوشش وکړئ په شمول د زما دغه کوم پروپاګنډي چې موږ تاسې په یورپ کې شروع کړي دا بند کړئ، د نړیوال نه دا غوښتنه وکړئ چې زما ملک د سینکشن نه وباسه، زما ملک یو د په نړۍ کې بیرته رسمي کړه، چې ستا ملک په نړۍ کې رسمي شي هغې نه بعد طالب کوی شي چې تا ته د هر کار زمینه برابره کړي، او که ته یو خوانه خلافت کې بل خوانه غوښتنې کې نو دلته ته نه ملک ته فایده رسه، نه تجارت ته فایده رسه، نه ګمرکات ته فایده رسه، دلته نقصان ستا دی. کنه تر خپل فکر وکړه چې په هر ملک کې دا ملک په کوم شکل مخکې ځي، دولت یې مخکې نه وړي، عوام جګېږي دولت مخکې وړي. ولې زموږ استاس ملک کې چپه دی، موږ تاسې یو څو کسان جګ شوي دولت ضعیفه کوو، دولت ضعیفه کېدل زموږ استاس نقصان دی. ډېره زیاته مننه. مننه آدم، خوشحاله لره. ډېر ښه ورور ګون صاحب، وخت درکوو نه دی غورځوم، پرېږدئ چې وکړئ مبارزه، وخت ورکوه خلکو ته، خیر دی. مننه آدم، خوشحاله لره. غزنوي صاحب، که تاسې په دا رند څه لرئ؟ د دغه ورور په هکله دومره موږ وایو چې متاسفانه موږ او تاسې افغانان باید یو له بله لاس ورکړو، لکه څنګه چې خان یوسف ورته اشاره وکړله، دا د یو افغان د خپره ډېر عاید ده، هار ده، پیغور ده چې د خپل حکومت په ضد راجګېږي او مظاهرې کوي، په جای د دې چې موږ او تاسې لاس ورکړو، سره افغانان ټول وروڼه یو او د بیا رغونې د پرمختګ کار وکړو، په جای د هغه راجګېږو بیرغونه په غاړه کې اچولي یې لویغه خلکو شکه، بیا هم عبرت وانخیستي، له تیارو یې هم کته راواچولو او بیا هم مظاهرې کوي چې بندیزونه دې پې ولګېږي. خو په افغان ملت باندې بندیزونه لګوي، نو بیا به اقتصاد څنګه په مخ ولاړ شي؟ باید موږ تاسې یو له بله لاس سره ورکړو او د افغانستان د بیا رغونې د خپره کار وکړو. د هر افغان دا فریضه جوړېږي، ځکه که موږ تاسې د خپل کور د خپره څومره کار کوو، نو دومره باید د ملت د خپره هم کار وکړو، هغه خپل کور وبولو. نو هر کله که موږ تاسې خپل کور وبالو، نو موږ تاسې به په اتفاق هم یو، اقتصاد به مو هم پورته وي او له نړۍ سره به سیال هم یو. واقعا د خان یوسف ورور په خبرو کې د ده جواب حاصله سه، انشاءالله د ده به هم جواب سوی. نو نور که څه لرې مهرباني دې وکړي. مننه غزنوي صاحب. بل سوال هم په همدغه سوال کې دی، ګوره شرایط خلکو ته دولت جوړوي، مثال خلک چې دي بزنس کوي او د دغه بزنس شرایط ورته دولت آماده کوي، اوس د تاسو دولت په کوم ځای کې؟ نه، زه به تانه پوښتنه وکړم وطن ګل، زه تانه پوښتنه کوم، د سوداګرو لپاره زمینه مساعده ول یوازې امنیت راوستل دي، نور که سوداګر اوس د بهر څخه یو سوداګر تیل راوړي،
آیا دولت مسئولیت لري چې دا تیل ورته په بازار کې خرڅ کړي هلته ورته بولي ووهي په مارکیټ کې چې هله د تیل لوړې دي او لیټر په 5 روپۍ او بل راځي چت چې په 6 روپۍ په نړۍ کې خو زه خپله ګرځېدلم تر یو اندازې پورې حکومت خو د دې مسئولیت نه لري چې سوداګر دپاره سوداګریزې توکي چې دی په بازار کې وپلوري دا په کم ځای کې شوي دي ته یو مثال ورکړه په نړۍ کې نه نه ګوره ما د ما مطلب دغه دی چې دولت ورته بانکي سیستم جوړوي هغه دولت ورته د پیسو په انتقال کې مرسته کوي ورسمثالم توکي اخلمه زم توکي اخلمه او زه غواړم پیسې مې د یو ځای نه بل ځای ته کم انتقال د ما بانکونه بند دي زه نشم کولی پیسې د یو ځای نه بل ځای ته یوسمه اوس بیا دلته سوال پوښ ستا جواب به خالص غرور درکي ګوري السلام علیکم بیا در تمام وطن ګون صاحب وعلیکم السلام نن کته غواړی کنن ته غواړی چې خپل ملک کې بانکي سیستم بیرته جوړ کی خپل په ملک کې دادو گرف سیستمونه بیرته جوړ کی ټول نمخ کې ته دا خبره وس پرې د نړیوال نه دا غوښتنه وکړه ستا ملک نن په رسمي توګه نه پیژندل کیږي دغه وجه نه طالب دا کار نشي کوي چې فعلاً راجیګ شي او دا بانکونه تا ته آزاد کی بانکونه به آزاد کی ستا کاروباری کوم بزنسمنان چې دی هغه نشي کوي چې د افغانستان نه مال یورپ ته راوړي په دې چې یورپ دا غک کړي دی چې زه نه غواړم چې نن دې حکومت سره یا دې مملکت سره کاروبار وکم کته غواړي چې ستا کاروباری سیستمونه بیرته سټ شي ټول نه مخکې ته نړیوال نه دا غوښتنه وکړي چې ستا ملک د سنکشن نه وباسي چې ستا ملک د سنکشن نه وته هغه نه بعد ته کوي شي دا غوښتنه یو چې نړۍ سره تعلقات سم شي یقینا همداسې ده یقینا مننه محب الله انتظار ورور بلند پیغام لرم دا هغه خلکو ته ټول نمخې خو ډاکټر صاحب محترم سلامونه ونی کی هلی والله دیو کی چلوغ جوړو سي ډاکټر صاحب زم لک زره خیمه سویس کې اوسېګه مخه یا یو سو شانت ز اشاره کوم لکه د بازي خلک راځي د بانکونو د خلاصولو یا د بندولو یا د سرمایې دغه غوښتنه کوي نو ډاکټر صاحب په دې شی باندې ډېر بهتر پیږي ماتم پته ده تاسو ته د ایتوپیا ملک معلوم وي ایتوپیا او الیتریا او سومالیا دغه درې ملکونو باندې ډېر غټ عذاب راغی او ډېر غټ قیامت راغله ده خود دې هغه مخکینی پاتایم یو کار کړو هغه چیو هغه دا او چې هغه دیو په سویس بانک سره د سیو قرارداد تړلې ده که هر حکومت راضي که هر نظام راضي زما پیسې بدلته امن کی وي چې کلم کوم نوې نظام راضي چې هغه دا کانټراکټ امضا کو زما پیسې به اوتومات ماته روانه که زما ملک سو پیژني او که زما ملک سو نه پیژني دا بعضی دوستان دا غوښتنه کوي چې مخکینی نظام کې دا او هغه مخکینی نظام تا ته دو غټ جټکی درکړي اول نه غټه جټکا دا چې کومه اردو په نوم چې منګو تاسو پیسې وغوښته منګو تاسو دا فکر کوو چې دا اردو به ټول عمر وي ولی هغه اردو هغه وخت پورې و چې کوم وخت پورې امریکا و امریکا لاړه اردو لاړه صحیح شو دا دی یو نقصان دا دی عوام پیسې وي دا لاړه اردو ته دویم نقصان ترازو دغه ډاکټر صاحب اشرف غنی پوي سړیو د اقتصاد بخش کې دنیا په دنیا کې دریم متفکرو چې دا په دنیا کې دریم متفکرو ډاکټر صاحب اشرف غنی دا سوچ ولی ونکه چې زه باید د افغانستان ملي بانک د سویس ملي بانک سره یو کم کدا حکومتونه سمره لاړ شي ورې شي خو زما اقتصادي بخش دا د ټول عمر په های سټانډرډ کې ولاړی نن زما اوستا اوقات د ایتوپیا مخته صفر دي زما اوستا اوقات د سومالیا مخکې صفر دي زما اوستا اوقات د الیتریا مخکې صفر دي کناغه ملکونه ماوتانه واړه دي هغه ملکونه زر چند ماوتانه په کاروبار کې او په بزنس کې او د هر نگان کمزوري دي خو هغه یو پوینت ځان ته ساتله هغه چې ده چې خپل دولت سرمایه ټول عمر هغه عمري قرارداد کړي او مونږه تاسو دای موقتی قراردادونه کړی دا بم چې غواله کنه موقتی حکومت موقتی قرارداد موقتی عسكر موقتی پارلمان موقتی اوربند لکه دا هر موقتی نن طالبان
راغلل سلوی خورزی ڈاکٹر صاحب خبر یو کور ملاقات زے پزے کی چیو زی نیبل زی توڑی سلوی خپین سلوی خورزی دا شپیتو ورزی ونی سسای شو پدغه شپیتو ورزو کی دا کومی غختن شتا سی کوی دی غختن نمخ کی ټول افغانان ته دا بهما زما غ خانی سوبم کوم بدلون ما کنه راغله خو ز ټول افغانان ته یو درخواست کوم تاسی ته ستاسی اقتصاد بهتر دی کستا بیرخ تا ته ستا د ملک ترقی بهتره ده او که ته د طالبانو یو نازکه کمزورتیا چې د هغې یو ویدوالی د نړیوال ته خی چې دلته زما طالب دا کار وکړو تاسی ته د افغانستان بیرته رسمي کیدل بهتره دي او که دا بې ځایه غپیدل بهتره دي زه چې څومره فکر کوم نن ماته دا لازمه نه ده چې ډاکټر صاحب وویل چې زه به طالبانو نیوکې زه نیوکې نن دوه کالو پورې زه نه کوم زه نیوکې کله کوم چې کله زه پوه شلم چې زما ملي بینک کې اوس یو 50-60 میلیونه ډالر همداسې پراته دي هغې نه بعد زه د نیوکو حق لرم زه د بعضې تندو خبرو حق لرم او د نرمو خبرو حق لرم او بدو ته به یې بد ویم خو ته به یې ښه ویم نن چې زه یې بدو ته بد نه ویم خو ته یې ښه ویم خو بدو ته بد په دې نه ویم چې زه پوهېږم نن د طالب د نن نوم نه ډېرو خلکو استفادې وکړې خو د طالبانو د کور آباد وي خلک یې هم نیول رای م وستل بېرته دنیا وال ته هم ښودل چې وروره دا زه نه یم دې زما نوم نه استفاده کړې یارانو د کوم اختطافیان نه چې موږ او تاسې په تنګ زما او ستا سپیشل فور 01-02-03-05 له دا قطې وي وروره بې ځایه په خرچې پې شروع وي که نه د عوام پیسې ټولې وخوړلې آخره کې چې تلل هغه دوه درې هلیکاپټر او هغې نه یې خلاص کړو همدغه قطو دا یوویشت کالو کې دا مجرمین ولې ونه نیول دا مجرمین خو همدې افغانستان کې وو که نه او همدې طالب یو ټوپک سره او یو رینجر اغم بس یا به مهربانه یا تیل پکې یا تیل پکې نه د هر کور نه راوباسي او مخې ته یې درته درې چې دا پلانکې قاتل دی او که نه دا پلانکې ظالم دی او که نه نو لږ ځله دې شام ته هم سوچ وکړئ نیوکې دوه کاله بعد نن حق نه لري که هر څوک نن نیوکې کوئ تاسې خپل وطن سره جفا کوئ وفا نه کوئ ډېره زیاته مننه مننه الله خوشحاله لره حاکم ورور حاکمي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ